له کاناډایي راب سپنسر سره چې ځان ته آی بورګ هم وایي وپیژنئ. دی فلم جوړوونکی دی، خو له یوې بې ساري زاویې فلم اخلي. په یوه سرګډون دی او 9 کاله مخکې د خپل موبایل کمرې ته په کتو دا نظریه وموندله چې په خپله سترګه کې کمره ځای پر ځای کړي. دا له ده سره په لیدلو کې مرسته نه کوي، خو انځور یې یوې آلې ته استوي. دا کمره یې د ځان په څیر سایبر په اړه د یو مستند فلم په جوړولو کې کارولې. فیسبوک په نویو خپرندویو شرکتونو ته اجازه ورکړي چې هر کله پر فیسبوک څه خپروي نو په بدل کې کولی شي له خلکو پیسې واخلي. له اکتوبر خپرونکي شرکتونه کولی شي چې د وړیا لیکونو شمیر محدود کړي او دا پریکړه وکړي چې له شرکت سره د غړیتوب پرته لوستونکي څومره لیکنې وړیا ولولي. په دودیز ډول به رسنیو شکایت کاوه چې فیسبوک او ټویټر د دوی سوداګرۍ ته زیان اړوي، او اندای هم ویل چې ډیموکراسۍ ته ګواښ دی. خو د دې کار په کولو به پر انټرنیټ خپل لوستونکي له لاسه ورکړي. د ټکنالوژۍ دا ښایسته ستوری یو جاپاني ډرون دی چې پر نړیوال فضایي مرکز راګرځي. په درې بودیزه پرنټر جوړ شوی دا روبوټ له ځمکې کنټرولېږي او د ګرځېد فضایي اډه د ده په مرسته هر څه مخامخ څارلی شي او ستور مزلي کولی شي چې په خپل کار پام وکړي. نوم یې اینټ بال دی چې د 1200 او د ګلابي نښو په مرسته د فضایي اډې پر دیوالونو الوځي. مشن کنټرولرز یا د ماموریت کنټرولونکي یوازې کسان نه دي چې د نړیوال فضایي مرکز دننه برخه لیدلی شي، خو اوس یې په انځوري زبانه کتل د ګوګل د سرکونو یا ګوګل سټریټ ویو یا برخه ګرځېدلې. ستور مزلو د ګوګل لپاره د فضایي مرکز 360 درجه انځورونه اخیستي چې له ځمکې لیدلی شئ پرته له دې چې فضا ته سفر وکړئ. دا انځورونه یې یوه بېلګه درښیي چې هلته به څه ډول احساس ولرئ.